محترم حاضرینو، اللہ تعالی انسان ته په دنیا کې زندگی ورکړې ده. خو د انسان زندگی په دنیا کې ډیره مختصره، ډیره عارضی او ډیره فانی او ډیره ژر ختمېدونکې زندگی ده. د دې زندگی آخره نتیجه، د دې زندگی آخر انجام پر مرگ باندې ده او د قبر پر استوګنه باندې ده او د دې زندگی آخر انجام د الله تعالی دربار کې حساب و کتاب پیشولو باندې ده. نن په دنیا کې د انسانانو عجیب حالت ده. انسانانو په دنیا کې ډېر اوږده امیدونه ساتلي دي. څوک د مال و دولت تمه و امید لري، څوک د عزت و منصب په فکر کې دی او د چا سره دا خواهش او شوق دی چې زما به بهترین کوری، زما به بهترین اسوارلی. نو د انسان زندگی ټوله د دنیا په سوچو، د دنیا په خیالاتو، د دنیا په تصوراتو کې روانه ده او انسان په خپل زندگی کې د آخرت د حالاتو څخه غافل او په غفلت کې روان دی. لیکن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صحابه یو داسې جماعت تیار کړی چې د هغې د زندګۍ هره ورځ دا د زندګۍ آخرنۍ ورځ بلله او هغې د زندګۍ په هره لمحه کې د الله تعالی ملاقات ته، د الله تعالی دربار ته د حاضرېدلو په شکل باندې تیار و. د هغې صحابو څخه یو صحابي حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه، د هغې به همیشه دا فرمان پر خوله باندې جاری و چې اذا اصبحت فلا تنظر المساء، زندگی به داسې تیری چې کله سهار رالی د ماښام تمه به نه کوې چې ماښام به راځي زما زندگی به روان یو زه به ژوندی یم. ځکه د هغې مخته د پیغمبر علیه صلات وسلام دا حدیث مبارک و چې وکم من مقبل یوم لا یکمله، ډېر خلک داسې دي چې د نن ورځې د تکمیل انتظار لري لیکن د نن ورځې تکمیل د ده په نصیب کې نه وي چې کله مازدیګر ورځ کمال ته رسیږي، لمر لویږي، نو په هغې وخت کې بیا دی د دنیا څخه د رخصت په حالت کې. و اذا امسیت فلا تنظر الصباح، حضرت عبدالله ابن عمر به وی چې کله پر سړي باندې ماښام راسي د سبا لمر راختو انتظار به نه کوي، ځکه د هغې مخته د پیغمبر علیه صلات وسلام حدیث مبارک و چې وکم من مقبل غد لا یدرکه، ډېر خلک د سبا لمر راختلو انتظار کوي لیکن چې کله سبا لمر راخیږي نو دی د دنیا څخه د رخصت په حالت کې. نو چې حضرت عبدالله ابن عمر به وی چې کله سهار سي د ماښام انتظار به بیا نه کوي او چې کله در باندې ماښام سو د سبا لمر راختلو انتظار به نه کوي. کدی هغه انتظار کوئ په داسې حالت کې به ته اوسېږئ چې وعید نفسک من الاموات، نو ځان به په مړو کې شمارې. د سهار د راتلو سره به در ماښامه پورې ځان مړی بولې چې شاید ماښام به راځي زما زندگی به ختمه وي، چې ماښام رالی د سبا ورځې د لمر راختلو انتظار به په داسې حالت کې کوي چې شاید زما زندگی به ختمه وي چې سبا لمر را باندې راخیږي. ځکه د دنیا د اخباراتو د دې صدا معلومیږي چې روزانه په دې مځکه باندې د 15 لکو څخه بیا د 19 لکو انسانان د ورځې رخصتیږي. د انسانانو له مرګ راځي او انسانان د مرګ په شکل د دنیا سره روان دي. نو نه معلوم چې هغه مرګ په آهسته آهسته شکل، په قرار شکل هغې را روان دی زما استاد در کوره پورې، زما استاد د حجرې در چارچوبه را رسېدلی دی او ما او تا د دنیا په حالاتو کې، د دنیا په امیدو کې په غفلت کې روان یو او د هغه مرګ څخه د غافله په شکل باندې زندگی تیرو. نن د انسان عجیبه زندگی ده. عام طور چې د انسان زندگی 40 کاله ته ورسیږي او د زندگی اکثره حصه تیره سي، نو دی وخت د انسان سره یو څه د ایمان قدر، یو څه د اعمالو قدر، یو څه د آخرت د تیاری فکر ورسره پیداس. ابتدا د زندگی، اوله زندگی د عمومی په انسان باندې دا په لیونتوب کې تیریږي او دا د مستی او د ځوانۍ په نشه کې پر انسان باندې تیریږي. ځکه د ځوانۍ پر انسان باندې داسې نشه وي
لکه سړی چې یو نشه آور دوا او شی استعمال کی، لکه د هغې څه وروسته سړی په هوش کې نه وي. د ځوانۍ په زمانه کې هم سړی داسې په هوش کې نه وي. د ځوانۍ زمانه داسې چې په هغې وخت کې انسان نور انسانانو ته د انسانیت په نظر باندې نه ګوري. د خپلې ځوانۍ په حالاتو کې داسې مغروري چې په غرور و تکبر کې د زندگی رواني، او داسې د غرور و تکبر الفاظ د خولې سره باسي چې د انسان په خپله زندگی کې د هغې حالاتو ته حیران سي. کله دا وایي چې زه دا کوم، کله وایي چې زه به دا کوم، کله به وایي چې ما دا کړي دي، او دا ټول هغه د ځوانۍ نشه یي، هغه د ځوانۍ غرور یي، هغه د ځوانۍ تکبر یي. لیکن هغه نوجوان بیچاره په دې باندې نه پوهېږي چې دا ځواني خو یو د فور مال دی، یو د فور اسباب دی، یو د الله تعالی امانت دی، چند روزه زما سره دی، او دا امانت به دوباره بیرته زما څخه اخیستل کېږي. لکه یو سړی چې یو امانت د چا څخه په قرض په پور باندې واخلي، نو هغې امانت او قرض پور د انسان سره دایمي نه وي. یو څو ورځې ورسره یي، د څو ورځو څه وروسته هغه امانت خپل مالک ته برته رسېږي. نو ځواني چې پر انسان باندې په زندگی کې راځي، دا د فور مال بلل کېږي، دا د امانت مال بلل کېږي، دا د الله تعالی د طرفه زما او ستا سره چند روزه امانت دی، برته د الله تعالی دربار ته ټولېږي. نو کم سړی چې د بل په مال باندې، د فور په مال باندې، د امانت په مال باندې مغره کېږي او د هغې په خاطر دی په تکبر و په نشه کې راځي، نو د عام طور د انسان لیونتوب وي، او د عام طور د انسان د عقل کمزوري وي. ځکه زندگی یو دریاب دی، په دې دریاب کې هر وخت طوفان راځي. نو د زندگی په دریاب کې هم د ځوانۍ طوفان راځي، لیکن د طوفان صفې یو ساتکۍ یي، د هغې څه وروسته په دریاب کې برته ارامېږي. نو د زندگی په دورانیه کې هم ځواني راځي، یو څو ورځې خو د انسان سره یي، لیکن هغه ځواني برته تېرېږي، هغه ځواني د انسان څخه ختمېږي. نو ځکه په دریاب کې چې کله د صفو طوفان راسي، نو سړی په دې نه باندې نه دوکه کېږي چې د دریاب اوبه ډېرې زیاتې دي، او دریاب به دغسې همیشه په طوفاني شکل کې، او په دریاب کې به همیشه دغسې صفې را رواني. لکه د دریاب په دورانیه کې صفې دوام نه کوي، دغه رقم د زندګۍ په دورانیه کې ځواني دوام نه کوي، بلکې زندگی دا د الله تعالی د طرفه یو مال دی، یو دولت دی چې انسان ته ورکول شوی دی، او د هر مال و دولت پر انسان باندې زکات راځي، یو څه حقوق لري. نو د زندگی زکات، د زندگی حقوق دا دی چې زندگی د الله تعالی د مخلوق په خدمت کې تیرول، او زندگی د الله تعالی په عباداتو کې تیرول، دا باغ د زندگی حقوق بلل کېږي، دا باغ د زندگی زکات بلل کېږي چې پر انسان باندې لازمیږي. نو ما مخکې درته ویل چې د زندگی په دورانیه کې چې پر انسان باندې ځواني راځي، نو دا د انسان د قوت زمانه یي، دا د انسان د غفلت زمانه یي. لیکن په دې باندې پکار دا نه ده چې سړی په غفلت کې ولویږي، ځکه پر انسان باندې یو ورځ دغسې حالات راځي چې دا جذبات به کمیږي، یو ورځ داسې حالات راځي چې د انسان همتونه به کمیږي، یو ورځ داسې حالات راځي چې د انسان د اندامو طاقت و قوت به کمیږي. نو انسان به برته خپل اصل ته رواني، سوکه سوکه به ځي، او په دې دوران کې پکار دا چې د انسان سره د آخرت فکر و تصور پیدا سي. ډېر کم نصیبه انسانان داسې چې هغې د بډاوالې زمانې ته راورسېږي، د هغې د هلکوالې زمانه تېره سوه، د هغې د ځوانۍ زمانه تېره سوه، د هغې د فاخه عمر زمانه تېره سوه. نو په دې دورانیو کې را روان دی زندگی ورځ په ورځ د بډاوالې پر طرف باندې روانه ده، لیکن په دې زړه و دماغ کې ورځ په ورځ د ګناه خواهشات و جذبات ځوانه کېږي. بدن یې د کمزورۍ پر طرف باندې روان دی، لیکن د ګناه خواهشات یې د قوت او د ځوانۍ پر طرف باندې روان دي. هغې د دې بډاوالې په وخت کې نه د خپل عزت خیال لري، نه د خپلې ابرو خیال لري. دا سپین بیشته دته یو قسم غیرت ورکوي، لیکن دی د هغې غیرت برخلاف د ګناه په استعمال کې داسې بې دریغه لګیا دی چې د ګناه پر یو امر باندې هم صرفه نه لري. نو د افسوس د هغه بوډا پر زندگی باندې چې د هغې د زندګۍ ټولې دورانیې تیرې سوې، لیکن د زندګۍ په آخره دورانیه کې هم د آخرت طرف ته متوجه نه سي،
او د نیکو اعمالو طرف ته راغب نسی، نو د هغې بوډا پر زندگی باندې ډیر افسوس دی او د هغې بوډا زندگی بیا ډیره د افسوس لایق بلل کیږي. زندگی الله تعالی موږ او تاسو ته د یو مقصد دپاره راکړې ده. هغه مقصد څه دی؟ د آخرت تیاری. د ابتدا څه ونیسئ بیا تر انتها پورې زندگی یو مهلت دی، زندگی یو زمانه ده، زندگی یو وخت دی، او دا وخت او دا مهلت الله تعالی د دې دپاره راکړی دی چې دې وخت و مهلت کې انسانان د الله تعالی د طرف ته د الله تعالی حضور ته چې انسان ورځي، د دې په تیاری کې انسان زندگی تیره کړي. د زندگی په حالاتو سړی نه دوکه کیږي، لکه څنګه چې د سړي د هلکوالي زمانه تیره سوه، دغه رقم د سړي د ځوانۍ زمانه تیریږي. لکه څنګه چې د ځوانۍ زمانه تیره سوه، دغه رقم د پاخه عمر زمانه تیریږي. لکه څنګه چې د فاخه عمر زمانه تیره ده، دغه رقم په انسان چې کله بوډاوالی راورسیږي، دا هم د انسان سره تیریږي، ځکه دا د انسان د زندګۍ سره دوام نه لري. د یو بوډا مطالعه کې لیکلي دي، عام طور تاسو لیدلی دي چې کله یو بوډا سي انسان، نو ډیر ځله د هغې د ملا داسې کږه سي، نو هغه بوډا د خپلې ضعف په خاطر باندې په کږه ملا باندې روان دی او دې مځکه ته ګوري او پر دې سترګو باندې عینکې او چشمې لګولې دي. نو یو چند نوځوانان ورباندې رالو، هغه به طور مذاق او به طور مسخره پر هغه بوډا باندې مسخرې کوي، ورته یې بوډا په څه پسې ګرځې، لکه زموږ استازو په اصطلاح کې ورته باباجي په څه پسې ګرځې. هغې غریب د خپلې مجبورۍ او د خپلې ضعف څخه پر دې ملا باندې راکټ سوی دی او دې مځکه ته ګوري روان دی. نو هغې ورته بچی یو ډېر قیمتي شی راسه ورک دی، د هغې قیمتي شي په طلب کې تلاش کې سرګردانه یم، لیکن دا صرف زما خاصیت نه دی، بچانو تاسو به هم زما غوندې سرګردانه ورپسې وګرځئ. نو هغه نوجوانان ورته باباجي څه درڅه ورک دي؟ ورته بچیه ځواني راسه ورکه ده، د ځوانۍ په تلاش کې سرګردانه یم او په ځواني پسې ګرځم، او د هغې په تلاش و طلب کې ډېر ګرځېدلی او ډېر ستړی ستومانه یم. لیکن بچانو دا دوره پر ما باندې نه ده، دا دوره پر تاسو باندې هم راځي، لکه زه چې څومره پسې وګرځېدم بچانو تاسو به زما غوندې هم ورپسې وګرځئ. نو دا نه معنا د زندګۍ یو دور، د زندګۍ یوه لمحه، د زندګۍ یو ګړی دا د انسان سره وفا نه کوي. د انسان بیچاره دا ګماني چې زندگی روانه ده تیریږي، زمانه روانه ده تیریږي، دنیا روانه ده تیریږي، لیکن دی غریب په دې باندې نه پوهېږي زمانه ولاړه ده، دی در زمانې روان دی تیریږي. زمانه هغه شپې را روانې دي، هغه ورځې را روانې دي، هغه لمرونه راخیږي، هغې لمرونه لویږي، هغې سپوږمۍ راځي، هغې د میاشتو تېرېدل راځي. نو زمانه نه ده روانه، زمانه ولاړه ده، خو انسان کم نصیبه در زمانه روان دی تیریږي. او چې کله د مرګ او د زکندن حالت ته دی ورسیږي، بیا به درته اندازه ولګېږي چې زما زندګي روانه وه او که زمانه روانه وله. نو زمانه به په هغه شکل باندې جاري روانه وي، لیکن د ده زندګي به در زمانه تېره سي. لیکن د دې څه وروسته چې کوم منازل انسان ته ګوري، نو هغې بیا په ډېر سخت حالت کې دي. د دې زمانې څه وروسته بیا د قبر توره کنده انسان ته ګوري، د دې زمانې څه وروسته بیا د قیامت میدان حساب و کتاب انسان ته ګوري، د دې څه وروسته د الله تعالی دربار کې پیښېدل دي، د الله تعالی دربار کې د دنیا د ټولو کړو حساب و کتاب پیښول دي. حضرت عیسی علیه السلام چې کوم قوم ته رالی، نو د ده سره چې کوم حوارین ورسره دي، نو هغه حوارینو د خپل ایمان راوړلو دپاره د ایمان دعوت ورکوي، هغې د ایمان راوړلو دپاره دا شرط کېښوی چې موږ ته یو نښانه راښکاره کړه. نو حضرت عیسی علیه السلام د هغې د فرمایش په خاطر باندې د هغې څه تپوس و پوښتنه وکړه چې څه نښانه ښکاره کړم. نو هغې ورته ویل چې موږ ته د دې قبره څه یو مړی را ژوندی کړه، چې د دې مړي څه موږ حالات وپوښتو چې د مرګه څه وروسته څه پېښېږي. حضرت عیسی علیه السلام هغه حوارین د ځانه سره روان کړو، نو رالو یو قبر ته ودرېدی. حضرت عیسی علیه السلام د الله تعالی دربار کې خواست وکړ، او چونکې د حضرت عیسی علیه السلام معجزه هم و مړي را ژوندي کېدل، نو د دعا څخه وروسته هغه قبر ته ودرېدی، ورته وایي قم باذن الله، د الله په اجازه باندې راپورته سه.
چې کله د حضرت عیسی علیه السلام خبر اوسه نو قبر یو دم سره وچاودل د هغې قبر سه یو انسان راپورته سو چې د هغې رنګ د ځوان دی او شکل یې د نوجوان دی لیکن د بدن پر کومو حصو چې ویښتان دي هغه ټول تک سپین اوښتي دي. حضرت عیسی علیه السلام پوښتنه ځینې کوي چې سړی څوک یې؟ نو هغې ورته وایي زه د حضرت نوح علیه السلام بچی یم. حضرت نوح علیه السلام 4 بچي وو. کنعان هغې د کافرانو په څپو کې ولاړی، لیکن حام، سام، یافس دا درې چې دي دا د مسلمانانو په کې رالو، د مسلمانانو په طرف و طریقه کې رالو. هغې ورته وایي زه د حضرت نوح علیه السلام هغه مسلمان بچی یم. حضرت عیسی علیه السلام ورته وایي دې قبر کې دې څومره زندګي کېږي؟ نو هغه ورته وایي دې قبر کې د قیامت په انتظار باندې 4,000 کاله کېږي چې ناست یم. 4,000 کاله زندگی می د قیامت په انتظار په دې قبر کې تیره کړه. حضرت عیسی علیه السلام ورته د قبر زندگی څنګه ده؟ هغې ورته د قبر زندگی ډیره سخته ده، لیکن کومه سختی چې ما نن ولیدله نو هغې بیا ډیره را باندې درنه وه. حضرت عیسی علیه السلام ورته کومه سختی؟ وایي نن چې کله د ملایکو د طرفه ما ته غږ وسو چې راپورته سه، زما دا ګمان و چې قیامت دی او حساب و کتاب ته راپورته کېږم، نو زما پر بدن چې څومره ویښتان و هغې د وهم په وجه باندې یو دم په سپینوالي بدل سو. ځکه زما عمر د ځوانۍ دی لیکن زما ویښتان مکمل هغې د آخرت او د الله تعالی په دربار کې د حساب و کتاب پیښېدلو په خاطر باندې سپین واوښت. نو د دې زندګۍ په آخر کې دغه نتایج سړي ته ګوري. یا د قبر زندگی د چې هغې په 0 کلونو ده. حضرت آدم علیه السلام څه ونیسئ تر دې اوسه پورې دې قبرو کې 7,000 کاله کې خلک پراته دي. او بیا چې کله د قبر صدی د قیامت میدان ته راپورته کېږي نو کان مقداره 50,000 عامه، د قیامت د یوې ورځې مقدار 50,000 کاله دی. او څنګه ورځ ده؟ قرآن کریم یوم یجعل الولدان شیبا، چې په هغې ورځ به ماشومان په سپین ږیرو باندې بدل شي. مفسرین وایي د دې 2 معنا، یا هغه ورځ کې دومره شدائد دي، په هغه ورځ کې دومره سختی ده، په هغه ورځ کې دومره ګرمي ده، د ډېرې سختۍ او د ډېرو مصیبتو تکلیفو په خاطر د انسان پر ویښته باندې سپینوالی ډېر راځي، نو د ډېرو سختیو په خاطر به ماشومان بچاني لیکن د بدن ویښتان به ټولو تک سپیني. بعضې مفسرین وایي نه، دا د هغې ورځې اوږدوالي ته اشاره ده چې ورځ به دومره اوږده وي چې کوچنی بچی به وي، دی به ځوان سي، دی به بوډا سي، دی به سپین ږیری سي، لیکن هغه ورځ به لا روانه وي، هغه ورځ به تېره سوې نه وي. نو یوم یجعل الولدان شیبا، او په هغه ورځ باندې د انسان دپاره رحمت، د انسان دپاره سایه، د انسان دپاره وسایي صرف د دنیا نیک عمل دی. بس چې څومره نیک عمل په هغه شکل به د سړي پر سر باندې هغومره سایه وي، چې په کم شکل باندې د انسان د عمل د نیکو اعمالو کمی دی په هغه شکل به انسان د مشکلاتو سره مخامخ. نو ما مخکې درته ویل چې زندگی بې باوره ده او د زندګۍ په دوکه باندې انسان نه دوکه کېدل، او د زندګۍ موده، د زندګۍ مهلت دا د آخرت په تیاری کې تیرول. چې کله ما درته ویل چې د زندګۍ په دریاب کې پر انسان باندې د ځوانۍ طغیان او سرکشي تیره سي، نو بیا خو انسان آهسته آهسته د آخرت طرف ته روان سي. بیا د ورځ په ورځ د انسان همت کمیږي، د انسان جذبات کمیږي، د انسان طاقت کمیږي. چې کم نعمتونه الله تعالی انسان ته په دنیا کې ورکړي دي، ورځ په ورځ دغه نعمتو کمی راځي. چې ګوره یو ورځ به د سترګې نظر کم، دویمه ورځ د دویمې سترګې نظر کم. چې ګوره یو ورځ دا غاښ وتلی، دویمه ورځ دا غاښ وتلی، درېیمه ورځ پر زنګانه باندې درد، او څلورمه ورځ پر ملا باندې درد، او پنځمه ورځ په ورځ د ضعف سره ولدېدل. نو په دې شکل به د انسان زندگی آهسته آهسته خپل انجام او خپل آخرت ته روانېږي، او د الله تعالی د طرفه چې کوم نعمتونه دي هغه نعمتونه د انسان سره ټولېږي. حضرت سعدي رحمت الله علیه په یو لاره کې روان دی، نو یو سړي در لاس ونیو، ورته حضرت زندگی دې څنګه ده؟ ورته سړی زما د زندګۍ څه پوښتنه کوي؟ د الله تعالی د نعمتو په خوړلو مې د غاښونه وسولیدل،
د الله تعالی نعمتونه مې خوړل د هغې څه مې غاښونه ختم سو، لیکن ژبه مې د الله تعالی د نافرمانۍ څخه نه راوګرځېدله او ژبه مې د الله تعالی په ناشکرۍ کې ستړې سوله. نو غاښونه مې د الله تعالی د نعمتو په خوراک باندې وسولېدل، دومره نعمتونه مې وخوړل، لیکن ژبه کمزورې اندام هغې مې لا د الله تعالی د ناشکرۍ څخه نه دی راګرځېدلی. کله کله د الله تعالی د ناشکرۍ الفاظ اوس هم د دې ژبې سره ادا کېږي. نو الله تعالی چې کوم نعمتونه موږ او تاسو ته راکړي دي، که چیرې دنیا کې د دې نعمتو قدر وکړو بیا خو به د قیامت په میدان کې الله را زیاتوي، لیکن که چیرې د دې نعمتو قدر موږ او تاسو نه وکړو بیا خو د دغه نعمتو پوښتنه، د دغه نعمتو سوال و کتاب، د دغه نعمتو حساب د الله تعالی دربار کې زموږ او ستاسو څه کېږي. الله تعالی د نعمت په شکل باندې ما او تا ته سترګه راکړې ده. که چیرې دا سترګې په دنیا کې د دې قدر وکړو، د غلطو ځایو سره راوګرځوو او په دې باندې بدنظري نه وکړو او په دې باندې ګناه او نافرماني نه وکړو، بیا خو د قیامت په میدان کې د سترګې کې الله تعالی داسې اضافه او زیاتوب راولي چې په دې سترګه د قیامت په میدان کې د الله تعالی دیدار دی. بیا په دې سترګه د محمد رسول الله مخ مبارک ته کتل دي، بیا خو په دې سترګو باندې د صحابو چهرې لیدل دي او په دې سترګه باندې د سلفو د بزرګانو دیدارونه کول دي. نو که چیرې د دې سترګې په دنیا کې د دې نعمت قدر وکړو بیا خو الله تعالی د دې نعمت اضافه ما او تا ته په قیامت کې راکوي چې په دې باندې د الله تعالی هغه نعمتونه دي، په دې باندې د الله تعالی د ذات دیدار دی، په دې باندې د الله تعالی د انبیاو ملاقاتونه او دیدارونه دي. نن که دا تندی په دنیا کې په سجدو کې ستړی کو، د دې تندي د دې نعمت قدر وکړو، نو بیا خو به د قیامت په میدان کې پر سر د الله تعالی د طرفه داسې تاجي چې 18,000 اقوام د عالم به ټول د دې تاج ننداره کوي او په دې ټولو اقوامو د عالم کې به د الله تعالی د طرفه دا اعلاني چې دا هغه مبارک جبین دی، دا هغه مبارک تندی دی چې په دنیا کې په سجدو کې ستړی سوی دی. نو د هغې سجدو بدله نن د دې تاج په شکل باندې پر سر ایښول کېږي. که چیرې په دنیا کې ما او تا د خپل عفت، د خپل عصمت، د خپلې پاکدامنۍ خیال وساتو بیا خو د دې په بدل کې الله تعالی د قیامت ګرمي زما او ستا څه کموي. څومره ګرمي ده، لمر پر سر باندې چند نیزې ولاړ دی او ټول انسانیت په خپله خوله کې غرق دی. د چا خوله در بجلکو ده، د چا خوله در زنګنو ده، څوک در دې نامه پورې دی، څوک الی انصاف اذنۍ د دې غوږو در نیمایي پورې په خوله کې غرق دی. لیکن چې کم سړی په دنیا کې د خپل عفت خیال ساتلی، د خپل عصمت خیال ساتلی دی او خپله پاکدامني یې پر خپل حفاظت کې راوستلې ده، نو بیا خو د قیامت په میدان کې الله تعالی د خپل عرش در سایه لاندې کښېنوي چې نه به د هغې سره د ګرمۍ پروایي، نه به د هغې سره د یخنۍ پروایي. نو عام انسانان به د حساب په دورانیه کې مستغرق او غرقي، لیکن دی به د هغې د منظرې او نندارې په شکل د عرش در سایه لاندې ورته ناست. نو که چیرې د یو نعمت قدر په دنیا کې سړی وکړي نو بیا خو د هغې نعمت اضافه الله تعالی د قیامت په میدان کې کوي. چې کم سړی زندگی په ښو اعمالو کې تیره کړه، د خپلې حیا حفاظت یې وکړی، نو بیا خو د هغې په بدل کې الله تعالی د قیامت هغه ساحه ورباندې لنډوي چې د قیامت څومره موده ده، د قیامت څومره زمانه ده، دا به پر هغه چا باندې ډیره مختصره وي چې کم چا زندگی کې د حیا خیال وساتي. چې کم خلک د حیا حفاظت نه کوي او هغې په ګناو باندې ککړ قیامت له ورځي، نو د هغې باندې د یوې ورځې د قیامت مقدار بیا 50,000 کاله غوندې دی چې د هغې به ګرمي و انتها ته وي، د الله تعالی غصه او غضب به په انتها کې وي او د ټوله قیامت هغه تکلیف او هغه عذاب به انتها کې وي. لیکن چې کم نیکبخته د خپلې حیا حفاظت کړی او د حیا د حفاظت سره د قیامت میدان لورس، بیا خو د الله تعالی د طرف اعلان دا دی، د الله تعالی د طرف انعام دا دی چې پر هغې به د قیامت ورځ په ډېر مختصر شکل تیریږي. حضرت عایشه مبارکه وایي چې پر هغې به د قیامت ورځ بیا داسې تیریږي لکه پیغمبر علیه صلات وسلام چې د سهار 2 رکعته سنت کول. پر نورو اقوامو 50,000 کاله یو ورځ، لیکن پر د نیکبخته لکه پیغمبر علیه السلام چې د سهار 2 رکعته سنت کول
روایتو کې راځي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ټولې ورځې په لمنځو کې د سهار 2 رکعاته سنت د پیغمبر مختصر او لنډ لمونځ. یو روایت کې لا دا راځي چې بیا به د قیامت میدان د قیامت دورانیه هغه اوږده دورانیه پر هغه نیکبخته انسان باندې په دې شکل باندې تیریږي لکه سړی چې د یو پسه یا د یو وښي غولانځه د شیدو سلوي شي، چې د هغې غولانځې پر لویشلو باندې څومره زمانه تیریږي، بیا هغه ورځ پر عام انسانیت په 50,000 کاله باندې تیریږي پر ده باندې په دغه مقدار باندې تیره سي. نو ما درته که چیرې په دنیا کې د خپلو نعمتو راکول سوو نعمتو قدر وکړو نو بیا خو د دې نعمتو اضافه ده، بیا خو د دې نعمتو بهترین عوض دی، او بیا خو د قیامت په میدان کې د دې نعمتو بهترین بدله ده. که چیرې د انسان زندگی په دغه حفاظت کې تیره سي چې د خپلې زندګۍ ټوله دورانیه محفوظه ده، د ګناه څخه محفوظه ده، نو بیا خو چې کله د زندګۍ 50 کاله ته سړی ورسېدی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي وإذا بلغ عبدي 50 سنه، چې زما بنده په دې دینداري کې 50 کاله ته ورسېدی او پر 50 کاله باندې دله مرګ رالی نو حسبته حسابا یسیرا، بیا زما د طرفه دا اعلان دی چې بنده ستا سره زما اوس حساب و کتاب ډېر اسانه دی. چې کله تا زندگی په عباداتو کې تیره که زندگی دی په دینداری کې تیره که او 50 کاله زندگی دی زما پر دین باندې تیره که، نو زما د طرف انعام دا دی چې حسبته حسابا یسیرا، زما د طرف حساب کې بیا ډېره اسانی ده. وإذا بلغ عبدي 60 سنه، چې کله عبادت کې روانې د الله تعالی په احکامو فرضی کولو کې روانې او د زندګۍ دورانیه د 80 کاله ته راورسېده او 80 کاله باندې مرګ رالی، بیا خو الله تعالی وایي احببت الیه انابا، زه په دې خاطر باندې محبت ورسره کوم چې دا بنده و زما طرف ته روان دی، اوس ورځ په ورځ شپه په شپه زما طرف ته متوجه کیږي، بیا خو زه د دې بنده په زړه کې د عباداتو شوق راچوم، بیا د هغې بنده زړه د دکاندارۍ څخه تور سي، د تجارت څخه تور سي، د دنیا څخه شوق قرمات کم او بیا یې ورځ په ورځ خپل ځان ته متوجه کوم او د خپل ځان پر طرف یې را روانوم. لیکن وإذا بلغ عبدي 70 سنه، چې دینداری روانه ده او بهترینه زندگی روانه ده، زندگی 80 کاله ته ورسېده او د 80 کاله زندگی باندې پر دې بنده باندې مرګ رالی، نو بیا خو د الله تعالی د طرفه دا اعلان دی چې کتبت حسناته والقیت سیئاته، پر 80 کاله بیا د دې بنده نیک اعمال لیکل کیږي، الله تعالی ګناهونه نه لیکي. الله تعالی ملائکه ورته کښېنوي تاسو د دې بنده اوس نیک اعمال لیکئ، د دې ذکر لیکئ، د دې تلاوت لیکئ او د دې عبادات لیکئ، د دې نیک اعمال لیکئ، لیکن د زندګۍ دورانیه کې دې 80 کاله زما پر دین باندې تیر کړي دي، که چیرې د شیطان په وجه د دسې یو لغزش راځي نو الله تعالی ملائکې دغه لغزش د لیکلو څخه منع کړي، ځکه د دې بنده زندگی هغې 80 کاله ته ورسېده. روایتو کې لا راځي نفر 80 کاله باندې الله تعالی د ده سره په داسې شکل باندې محبت شروع کی چې د اسمان ملائکې هم په دې مکلف کی چې د دې بنده سره اوس محبت روان کړي، د مځکې مخلوقات هم په دې باندې مکلف کی چې د دې بنده سره اوس محبت روان کړي، ځکه د پیغمبر په خوله باندې د امت ته دا اعلان وکړي من لم یوقر کبیرنا، چې د دې مشر عزت وڅوک نه کوي فلیس منا، پیغمبر وایي هغه زما څخه نه دی، فلیس من دیننا، زما په دین کې نه دی، زما په امت کې نه دی، زما پر سنت باندې نه دی. نو چې 80 کاله زندگی روانه سوله په دې ټولو مځکو کې د ده سره محبت او مینه روانه سي، چې 80 کاله زندگی اذا بلغ عبدي 80، چې 80 کاله ورته ورسېدی نو الله تعالی وایي ابناء 80 استحییت ان اعبهم بالنار، دی 80 کلن بنده ته چې اوس زه اور ورکوم جهنم ورکوم، الله وایي ما ته حیا راځي به، چې کله تا زندگی 80 کاله د الله تعالی پر دین باندې تیر که پر 80 کاله باندې مرګ راځي او د مرګ په دورانیه کې الله تعالی په خپله د اعلان کوي چې ابناء 80 استحییت ان اعبهم بالنار، 80 کلنو انسانانو متعلق چې اوس د جهنم و د اور فیصله کوم، الله تعالی وایي د ده د دې 80 کال زندګۍ څخه ما ته حیا ودرېږي. وإذا بلغ عبدي 90، په نیکو اعمالو کې رالی زندگی 90 کاله ته ورسېده،
نو بیا خو الله تعالی دا اعلان کوي چې غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، چې مخکینی څومره ګناوې ځین سوي دي هغه هم زما د طرفه معاف دي، که اوس څه ځینې کېږي هغه هم زما د طرفه معاف دي. لیکن دا د هغه نیک وخت انسان دپاره چې د هغې ځواني هم د الله تعالی پر دین تېره سوه، د هغې فوخ عمر هم د الله تعالی پر دین باندې تیر سو، او هغه یا 50 کالو ته یا 80 کالو ته یا 80 کالو ته یا 80 کالو ته زندگی د الله تعالی پر دین باندې راورسوله. نو زندگی دا د آخرت یو مهلت دی، زندگی دا د امتحانګاه یو دوران دی. انسان که په امتحان کې کامیابی غواړي نو هغه انسان ته کامیابی ورځي چې هغې د امتحانګاه په دورانیه کې څه وکړو. چې کمی 3 غنټې تاسو ته امتحان دورانیه درکول سوي، لکه عامو مدرسو عامو مکتبو کې داسې 4 غنټې د امتحان دورانیه ده، د دې ټیمه سره روانه ده تر دې ټیمه پورې. نو کامیاب انسان، کامیاب طالب العلم هغه بلل کېږي چې هغې د امتحان په دورانیه کې څه ولیکي، چې د امتحان په دورانیه کې د څه ولیکل د هغې څه وروسته به بیا ستا دپاره اساني او ستا دپاره به بهترینه نتیجه وي، بیا به ستا دپاره نیکنامي او انعامات دي. لیکن که د امتحان دورانیه پر تا باندې په خوب کې تېره سوه، د امتحان دورانیه پر تا باندې په ګپو په مجلسو کې تېره سوله او ستا سترګې هلته را رسېدې چې د امتحان دورانیه انتها ته رسېدلې وو، بیا خو بغیر د پښیمانۍ سه، بغیر د ژړا سه، بغیر د افسوس سه، بغیر د مایوسۍ سه سړي ته څه نور پاتې شي. ځکه د امتحان د دورانیې څه وروسته چې د امتحان دورانیه در باندې تېره سوله، بیا که سړی هر څه وکړي بیا هغه شی د ممتحن په دماغ کې، د ممتحن په حضور کې د یو بیشته قدر و قیمت بیا نه لري. ځکه زما او ستا هم د زندګۍ دغه امتحان دی او د دې ډېره دورانیه مختصره ده چې کوم وخت بلوغ ته رالو د هغې څه دورانیه روانه سوله او روانه ده چې کوم وخت انسان آخرنۍ د زندګۍ آخرنۍ لمحاتو ته رسېږي د امتحان دورانیه هم تېرېږي. په دغه دورانیه کې که سړي څه وکړو بیا وروسته نتیجه په قبر کې دستي روانه ده، بیا د نتیجې ښکاره کېدل د قیامت په میدان کې روان دي، بیا د نتیجې ښکاره کېدل د پل صراط په دورانیه باندې ښکاره کېږي. نو که د امتحان دورانیه خدا نخواسته په غفلت او په خوب کې را باندې تېره سوه او په ناپوهي کې را باندې تېره سوه، په دې کې بیداره نه سو، بیا خو به وروسته د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ یو. ځکه د هر شی چې قدر لري د امتحان په دورانیه کې لري. د پیغمبر علیه صلات وسلام حدیث دی چې که چیرې په دې اوس دورانیه کې ما من عینیه یخرج منه دموع، یو سترګې د هغې څه اوښکه اوس تا راویستله، ثم یصیب حر وجهه، بیا د دې مخ سپینوالي ته دا اوښکه راورسېده، وان کان مثل رأس الذباب، دا اوښکه د مچ د سر غوندې راووته، لحرمه الله علیه النار، الله تعالی پر دې سترګه باندې اور حراموي، الله تعالی پر دې مخ باندې اور حراموي. د الله تعالی د رحمت صحیح لري نه ده چې الله تعالی پر دې ټوله بدن باندې اور حراموي. نو اوس د امتحان دورانیه ده، د الله تعالی د بیرې څه دومره معمولي اوښکه رایستل چې هغې د مچ د سر غوندې، الله تعالی د هغې په خاطر دومره قدر د دې اوښکې لري چې د هغې په خاطر باندې پر تا باندې د جهنم ټوله دورانیه حراموي. لیکن که در دې دنیا تیر سوی قبر رالی، په خدای قسم چې د زندګۍ ټولې د بدن ټولې وینې د اوبو په شکل باندې راتوکې، د اوښکو په شکل باندې راتوکې، او د بدن ټولې اوبه د اوښکو په شکل باندې راتوکې، بیا د الله تعالی دربار کې د یوې بیشته قدر نه لري. نو ځکه په دې اوس کې د انسان ته د الله تعالی رضا اسانه ده، الله تعالی د انسان ته د الله تعالی دربار کې نیک اعمال کول اسانه دي، او د جنت پیدا کول او د جهنم څخه د خپل ځان آزادول ډېر اسانه دي. لیکن خدا نخواسته که دورانیه را باندې رښتیا سوله، بیا خو خبره ډېره راته ستړې ده. زه کله کله تاسو ته د بالولیدانا واقعه بیانوم. بالولیدانا د هارون رشید بادشاه په زمانه کې ډېر ملنګ سړی و، ظاهرا ډېر ملنګ و، همیشه به کچکول په کلو به ګرځېدی او فقر به کاوی او د چا ګوله ګوله به ټولوله، په دې باندې به ګزاره وه. نو ظاهرا شکل به د ملنګ، لیکن په باطن کې ډېر حکیم او ډېر د حکمت ډک انسان. د هارون رشید بادشاه په خپل دور کې د ده سره ډېره جوړه او ډېره بې دوستي وه.
نو هارون رشید بادشاه په خپل عصر کې د بالولی دانا ډیر قدر او قیمت درلوده، د هغې به ډیر عزت کاوه. هارون رشید بادشاه په خپل عصر کې دیندار انسان او هغې ته چې کومه زنانه الله تعالی ورکړې او زبیده خاتون، هغې به در زرو پورې حافظانې په خپل دربار کې کښېنولې وې. د هغې به خپله ډیوټي لګېده چې 24 ګنټې 24 ساعته د دې دربار د تلاوت په اوازو باندې آباد دي. نو یار به 3 ګنټې د یو چا وظیفه وه، هغې به قرآن تلاوت کوئ چې د هغې دورانیه به ختمه سو، د بل چا وظیفه په 24 ساعته کې داسې ګړی نه راتلی چې د دې په دربار کې د دې په کور کې د قرآن تلاوت روان نه وای. نو هغې هم ډېره دینداره انسان او ډېره دینداره زنانه الله تعالی هغې ته په نصیب ورکړه. یو ورځ د بغداد سره ووتی هارون رشید، د مازدیګر وخت دی، د دریای دجله پر غاړه باندې د سیر و منظرې او د تفریح په شکل باندې روان دی او دی مخته روان دی. زنانه زبیده خاتون هغه یو څه ګام څو قدم وروسته ورپسې ده او دواړه د دریای دجله په کناره باندې روان دي د تفریح او د سیر په شکل. د مازدیګر زمانه ده چې کله هارون رشید یو ځای پورې رالی نو که ګوري د دریا پر غاړه پر دې ناوده ریګ باندې بالولی دانا ناست دی او بالولی دانا څه کوي، هغې د دې ناوده ریګه څه کشني کشني په لاسو د ماشومانو غوندې کشني کشني دیوالونه جوړوي، بیا د خونو شکلونه جوړوي، بیا د کور شکل جوړوي. یو مجذوب دی، لیونی دی، پر ځای باندې ناست دی. چې کله هارون رشید ورته ودرېدی، ورته یې بالولی دانا سلام علیکم، هغې ورته ویل وعلیکم السلام. چې کله روغبړ وسو، ملاقات وسو، نو هارون رشید ورته وایي بالولی دانا دلته څه کوې چې ناست دي؟ دی ورته وایي بادشاه سلامت، یو کوچنی کور جوړوم، ما درته ویلي هغه د ماشومانو د کورکاڼیو د دې په شکل باندې. هارون رشید ورته وایي دې کور کې څه فایده ده؟ دی ورته وایي دا کور خرڅوم. هغه ورته وایي دا کور څوک چې رانسي نو هغه به د دې کوره څه ګټه واخلي. ورته وایي چې کوم چا دا کور راسره نه وي، زه دعا ورته کوم چې الله تعالی د دې کور په بدل کې په جنت کې کور وله ورکړي. هارون رشید ورته وایي بالولی دانا د دې کور قیمت څومره دی؟ دی ورته وایي د دې کور قیمت 1 دینار. هارون رشید د بالولی دانا سره یو څو د مسخرو خبرې وکړې. هارون رشید پر خپله لار باندې ولاړی، بالولی دانا پر هغه ځای باندې پاتې سو. هغه د ده خبره یو لیونتوب وبلله، یو مسخره یې وبلله، یو خبره وله. د هغې څه وروسته ځینې تیر سو ولاړی. چې کله هارون رشید تیر سو نو زبیده خاتون راورسېده. هغې بالولی دانا ته ورغی، ورته وایي بالولی دانا څه کوې؟ دی ورته وایي دلته یو کور جوړوم. هغه ورته وایي دې کور کې څه فایده ده؟ ورته وایي دا کور دا فایده ده چې دا کور خرڅوم. هغه ورته وایي کوم څوک چې دا کور رانسي په هغې کې څه فایده به وي؟ ورته وایي زه هغې ته دعا کوم چې الله تعالی د دې په بدل کې د جنت کور ورکړي. هغه زبیده خاتون ورته وایي بالولی دانا د دې کور قیمت څومره دی؟ دی ورته وایي چې د دې کور قیمت 1 دینار دی بس. نو هغه زنانه ډېره رحمدله انسان دی او ډېره دینداره زنانه ده. هغې د خپلې بټوې څه 1 دینار راوکښی، برای بالولی دانا ته ورکړئ چې بس زما او ستا سودا وسو. پر خپله لار باندې روان ولاړه. چې کله شپه راله، هارون رشید په کور کې دی، بیده دی، په خوب کې جنت ویني او په جنت کې ګرځي. په جنت کې د سرو یاقوتو یو بهترین محل تیار دی. پر هغې باندې د هارون رشید د زنانې د زبیده خاتون نوم غټ ور باندې لیکلی دی چې هذا دارو زبیده خاتون، یا په هغه الفاظو باندې لیکلی دی چې دا د زبیدې خاتون کور دی. هارون رشید زړه دا غواړي چې دې کور ته ورننوځي، لیکن چې کومې چوکیدارانې ملایکې دي هغوی ورته وایي دلته نسې ننوتی. دی ورته وایي دا زما د کور د زنانې محل دی. هغې ورته وایي دا دنیا نه ده، دا آخرت دی. دلته هر سړی د خپل محل طرف ته توجه او ننوتل کولی شي، یو د بل محل ته نسي ننوتلی. هارون رشید په دې دورانیه کې سترګې راروڼې شوې د خوبه سه. هارون رشید دستي په خبره باندې سر خلاصولو چې د ورځې چې زبیده خاتون د بالولی دانا سره کومه سودا وکړه، هغه سودا د الله تعالی دربار کې قبوله ده. د هغه محل دی چې د هغه دینار په بدل کې دی.
نو ټوله شپه پر له اوړې په دې حسرت او افسوس کې چې کاش دې لیوني ته مې هغه دینار ورکړی وی او د دې لیوني سره مې د دریاب پر غاړه د مازدیګري په وخت کې هغه سودا کړې وی او نن به د هغې په بدل کې دا محل زما په نصیب وی نو در سهاره پورې دغسې پر له اوړې خوب هم نه ورځي ورځ ټوله په سوچ و فکر کې دی د مازدیګر په انتظار کې دی چې مازدیګر به را رسیږي بیا به ځان ناګمانه اچوي او بیا به پر هغه لار باندې ورځي چې ګوندې بالولي دانا بیا پر هغه ځای په نظر ورسي او د بالولي دانا سره هغه سودا څنګه ژر وکړي ورځ یې ټوله په سوچو فکرو کې تېره سوه په ډېره انتظار کې تېره سوه تر مازدیګره پورې چې کله د مازدیګر زمانه را ورسېده نو بیا یې ځان داسې ناګمانه واچوئ پر هغه لار باندې ځان برابر کړئ د دریاب پر غاړه سوکه سوکه را روان دی چې کله رالی بالولي دانا بیا پر هغه ځای باندې ناست دی او چې ورته ودرېدی بالولي دانا بیا په هغه شغل اخته دی کشني کشني په لاس باندې دیوالونه جوړوي را ورته وایي بالولي دانا څه کوې ورته یې کور جوړوم وایي دې کور کې څه فایده ده دی ورته وایي چې کوم چا ته دا کور زه خرڅوم هغه ورته وایي د دې کوره څه څوک نفع اخلي ورته وایي د دې کوره څه دا نفع ده چې کوم چا زما سره رانیوی زه هغې ته دعا کوم چې الله تعالی په جنت کې کور وله ورکړي هارون رشید باره ډېر خوشحاله سو باره ورته وایي سړی قیمت یې څومره دی باره ورته وایي قیمت یې د ټولې کورې د مځکې حکومت چې کوم سړي ما ته د ټولې کورې د مځکې حکومت راکړي نن دا کور زه هغه ته ورکوم هارون رشید حیران سو چې نن خو د مځکې د ټولې کورې حکومت د هېچا سره نشته د دې دا معنا چې دا کور اوس څوک نسي رانیوی هارون رشید ورته وایي بالولي دانا فروند 1 دینار دی په 1 دینار دی سودا کوله او نن د 1 دینار سره د ټولې مځکې د کورې حکومت ته ورسېدی دا دومره قیمتي ولې سو بالولي دانا پر وخندل ورته وایي بادشاه سلامت پرون خو نادیده سودا وه پرون خو نه تاسو لیدلی ولو نه د دې معلومات در سره ولو نه دې پر دې باندې یقین و بالولي دانا ورته وایي چې بادشاه سلامت نن خو سودا دې 10 وله هم دې جنت ولیدی هم دې په جنت کې هغه کور ولیدی نو نادیده سودا ډېره ارزانه یي هغې په 1 دینار باندې کېږي لیکن سودا چې کله پر سړي باندې دیده سي بیا سړي ته ډېره ګرانه یي بیا په ډېر لوی قیمت هغه شی سړي لاسته نسي رسولی نو بالولي دانا چې هر څومره هارون رشید چې هر څومره ارمان او افسوس وکړي نو هغه د بالولي دانا سودا یو قسم بیا په وس کې رانغله نو زه هم دا وایم چې نن ما او تا ته سودا نادیده ده او نن په خدای قسم په ډیره اسانه باندې انسان خپل مغفرت پیدا کولی شي نن د الله تعالی مغفرت او بخښنه دا د انسان د اعمالو دپاره یو قسم بانه تلاشوي چې صرف انسان یو عمل وکړي دغه عمل په خاطر الله تعالی سړي ته بخښنه وکړي لیکن که سبا سودا را باندې دي 10 وله او د قبر دې کندې ته ورغوټه سو او د قبر هغه ملایکې ما او تا په سترګو ولیدلې او سبا د قیامت میدان ته راپورته سو بیا د الله تعالی حساب و کتاب ما په سترګو ولیدې خبره را باندې دي 10 وله نو بیا خو په دې 10 سودا کې چې هر څومره تکلیف برداشت کې چې هر څومره ځان ستړی کې چې هر څومره ژړا وکړې چې هر څومره عبادات وکړې بیا په هغه د سودا کې سړي ته دا شی په ګټه نه ورځي بیا هغه دا شی چې څومره په نادیده سودا کې په اسانه باندې سړي له په ګټه ورتلی په دې سودا کې بیا سړي له په ښه نه ورځي هلته بیا کوم حالت دی یود المجرم لو یفتدي من عذاب یومئذ ببني هلته خو به بیا دی وایي یا الله زما بچان جهنم ته وغورځو ما خلاص که وصاحبتی یا الله زما زنانه جهنم ته وغورځو ما خلاص که او بني یا الله زما د مور زو کړي ورونه جهنم ته وغورځو خو ما خلاص که او فصیلته التي تؤوي د کم خاندان سره چې زه زو کړم په کم خاندان سره چې زما مینه او محبت هغه خاندان مې ټول جهنم ته وغورځو خو ما خلاص که چې په هغې هم نه خلاصېږي ومن فی الارض جمیعا ثم ینجي یا الله چې د مځکې پر مخ څومره انسانیت دی دا جهنم ته وغورځو خو ما خلاص که لیکن هلته بیا څه دي کله الله به وایي هرګز داسې نه کېږي لا تزر وازرة وزر اخرى نن یو ګناهګاره د بل په ګناه نه نیول کېږي نن چې کوم سړي څه کړي دي د هغې مطابق به عمل ورسره کېږي نو که سبا سودا را باندې دي 10 وله نن په ډېر لږ څه باندې د الله تعالی رضا خپلېږي
نن په ډیر لږ څه باندې سړی د جهنم څخه ازادیږي لیکن خدا نه خواسته که پر انسان باندې سودا دي داسې بیا خو به بچان جهنم ته ورغورځي ځان به نشي خلاصولی بیا به زنانه جهنم ته ورغورځي بیا به ورونه جهنم ته ورغورځي بیا به د مور پلار و جهنم ته تیارې بیا به د ټولو انسانیت و جهنم غورځولو ته تیارې لیکن د ځان د خلاصوالي فکر به در سره وي لیکن د ځان خلاصوالی به په داسې اسانه باندې نه کیږي نو مقصود می دا دی چې زندگی الله تعالی د یو مقصد دپاره راکړې ده او زندگی یو مهلت دی زندگی یو وقت دی او زندگی یو د امتحان دورانیه ده که چیرې د دې مهلته څه ګټه نه وه او دا د امتحان دورانیه د غفلت په شکل باندې تېره سي بیا خو د دې نتیجه د قبر میدان کې ښکاره کیږي بیا خو د دې نتیجه د قیامت په دوران کې ښکاره کیږي بیا خو هلته د ډیرو ستړو سره د ډیرو مشکلاتو سره د ډیرې مایوسۍ او د ډیرو افسوسو سره مخامخ کېدل دي لیکن هغه افسوسونه هغه ستړي هغه ټوله حسرت نایاب دی هغې د انسان په څه ګټه باندې نه ورسي او د دنیا مسلې اسانه دي د دې په آخرت کې د دې په مقابل کې د آخرت مسله ډیره درنه ده نن مصیبت دا دی چې ما او تا خپل وس و توان ټوله د دنیا په مسلو کې غرق کړي چې دنیا کې به زما واده په کم شي کلی زما به بچي په کم شي کلی زما به کور په کم شي کلی زما به د زندګۍ تیرولو دورانیه په کم شي کلی لیکن په خدا قسم زما او ستا حقیقي زندگی د مرګ بعد راته ګوري ما او تا ته اوږده زندگی د قبر په توره کنده کې ګوري ما او تا ته اوږده زندگی د دې سبا د قیامت په دوران کې راته ګوري ما او تا پر کوم ځای ځان ستړی کوي او زندگی چیرې ده نن زموږ د اکابرو د آخرت مسله عجیبه په دماغ کې وه حضرت عمر رضی الله عنه د پیغمبر علیه صلات وسلام صحابي دی او هغه نیکبخته انسان چې د امیر المؤمنین لقب په ټوله انسانیت کې اولنی د حضرت عمر په نصیب حضرت عمر رضی الله عنه د پیغمبر علیه صلات وسلام مراد دو ځکه پیغمبر علیه صلات وسلام به د ده دپاره دعا کوله د ابن ماجه روایت دی اللهم اعز الاسلام باحد العمرین یا الله دې دوه عمرو کې یو را مسلمان کا یو عمر بن الخطاب دی یو عمر بن هشام دی چې ابو جهل دی بیا ویل یا الله که ما ته اختیار راکړل سي بي عمر بن الخطاب خاصتا یا الله زما خوښه دا ده چې په دې دوو کې خاص حضرت عمر بن الخطاب را مسلمان کا د چهارشنبې او د پنجشنبې په مابین کې پیغمبر علیه السلام په شپه کې دعا غواړي او حضرت عمر د پنجشنبې په سهار باندې اسلام راوړلو ته تیار دی چې کله حضرت عمر دارالارقم ته راځي د اسلام دپاره د اسلام د قبولیت دپاره نو الله تعالی د عرش څخه جبرائیل راستوي حضرت جبرائیل د مخه راغلی پیغمبر علیه السلام ته په ډیره خوشحالي کې وي او ورته استبشر اهل السماء باسلام عمر د اسلام ملایکو زه په زیره کې د اسمان ملایکو زه په زیرې راستولی یم چې ورسه پیغمبر ته زیری ورکړه چې عمر اسلام ته را روان دی چې کله حضرت عمر کلمه وایي دویم ځل جبرائیل راغلی ورته د الله رسوله تا او صحابه نن د عمر په اسلام باندې خوشحاله یاست ورته په خدای قسم چې د اسمان ټولې ملایکې په زیرو کې دي هغه یو بل ته زیری ورکوي او په ټول اسمان کې خوشحالي ده چې د مځکې پر مخ باندې عمر په اسلام مشرف شوی دی پیغمبر علیه صلات وسلام به وایي چې د قیامت په میدان کې چې څومره اقوام د عالم موجود دي نو الله تعالی به زما په امت باندې بالعموم فخر کوي او زما په امت کې به په حضرت عمر باندې بالخصوص پر ټولو اقوامو فخر کوي هغه انسان چې 22 لکه مربع میل مځکه د ده په قدرت د ده په خاطر باندې الله تعالی د اسلام مسله راوستله هغه انسان چې پر کومه لار باندې حضرت عمر تیرېدی په هغه لار باندې د شیطان مجال نه و چې تیر سوی وی هغه عمر چې د هغې په باره کې به پیغمبر علیه السلام وی لو کان بعدي نبیا لکان عمر که زما څه وروسته نبي وای نو نبوت وای هغې به د عمر په نصیب کې وای هغه عمر چې په زر واره باندې د پیغمبر علیه صلات وسلام د خولې څه دا زیرې اورېدل چې عمر فی الجنه عمر فی الجنه د عمر نصیب او قسمت په جنت کې دی پیغمبر علیه صلات وسلام ته عمر د معراج په شپه باندې جنتو کې ګرځېدم لیکن جنتو کې مې یو محل ولیدی هغه ډېر خوبصورت محل و پر هغې باندې د یو قریشي نوم لیکلی و نو زما اراده دې سوه چې دا د قریشي محل دی چې دې محل ته ورننوځم لیکن چې نږدې ورغلم په قریشو کې عمر ستا نوم پر لیکلی و
نو ما ته ستا غیرت په یاد رالی چې د عمر غیرت به دا برداشت نه کړي چې د عمر محل ته د عمره څه بل څوک مخکې ورننوځي. نو ای عمر نه ورننوتم. حضرت عمر رضی الله عنه ډېر وژړل. ورته او علیک اغار یا رسول الله، د الله رسوله زه به پر تا باندې غیرت کوم. نو حضرت عمر ته الله تعالی هغه فضایل ورکړي وو. د مکې مکرمې سره روان دی مدینې منورې ته. په لاره کې شپه ورباندې راله. د شپې د تهجد پر وخت باندې راکښېناستی. که ګوري اسمان باندې سپوږمۍ ځلیږي، نو د هغې سپوږمۍ سره د مدینې مځکه په یاد ورله چې دا سپوږمۍ به اوس په مدینه کې هم ځلیږي، ځکه صحابه د مدینې عاشقانو. بری پر هغه دم باندې لاس پورته کوي، وای اللهم ارزقنا شهادة فی سبیلک. یا الله یو خاص مې دا دی چې د الله په لار کې شهادت راکړه. او دویم والموتة فی بلدة حبیبک. یا الله دویم خاص مې دا دی چې قبر او مرګ مې د رسول الله په ښار مدینه کې راوله. اوس د هغې د دې دعا خیال الله تعالی عجیبه ساتي. حضرت عمر ته شهادت په کوم شکل ورکول کیږي؟ په ټوله مدینه کې که دی شهید سي لا د ده دعا قبوله ده، د ده ارمان پوره دی. لیکن الله تعالی په مسجد کې راولي، په ریاض الجنه باندې د جنت پر مځکه ولاړ دی چې په کم محراب کې ټوله زندگی رسول الله ولاړو په هغه محراب کې ولاړ دی او د قرآن کریم تلاوت دی او د قوم امامت کوي. په دې وخت کې پر ده باندې اجل را ورسېدی. یو مجوسي غلام په دې نس کې په خنجر ووایي دا له دې شهید کړي. الله تعالی د هغې دعا په دې شکل باندې قبلوي چې کله مجوسي ابولولو مجوسي په نس کې په خنجر باندې ووایي، نو هغې چې د صفو تر اخره پورې ځان رسوی صحابه و هغه رانیوی، هغې د خپل ځانم په خنجر باندې ووایي. د ده د قتل د ده د شهادت څخه وروسته هغې خپل ځانم قتل کړي. حضرت عمر رضی الله عنه د لمانځه په مابین کې صحابه و د شا پنځم صف له راوستی چې کله په صف کې کښېنوی، نو حضرت عمر رضی الله عنه د دې زخمو څخه وینې روانې دي. نو صحابه و دستي د شیدو ګیلاس ورله راوړی چې کله یې شیدې وڅښلې، نو دلته د دې زخمو څخه شیدې راووتې. نو د حضرت عمر رضی الله عنه دا عقیده سو چې د زندګۍ آخره دورانیه ده. نو بچی راوړتی عبدالله ابن عمر، ورته یې بچی ورسه حجرې مبارکې ته، حجره د سترې نږدې وه. ورته یې د ټولو مسلمانانو مور حضرت عایشه ته دا ووایه چې عمر د خپلو ملګرو په دې اړخ کې پټېدل غواړي. ایا د عمر دپاره اجازت دلته د دفن شته که نسته؟ حضرت عبدالله چې کله د عایشې حجرې ته ورغلی او د سلام څخه وروسته د حضرت عمر تمنا ورته عرض کا، هغه ورته یې عبدالله دا ځای ما د ځان دپاره انتخاب کړی دی، لیکن چې کله عمر دلته د شهادت په شکل باندې د تدفین غواړي، پټېدل غواړي، نو زه حضرت عمر ته در ټولو ته ترجیح ولورکوم. نو عمر دې راسي په دې ځای کې دې شخص چې کله د هغې خوا واپس رالی، نو ورته ابشر یا ابي، ای پلاره زیری در کوم تا ته د محمد رسول الله په روضه کې ځای میلاوس. هغه ورته یې بچی داسې نه چې زه د مسلمانانو امیر یم، زما د شرم په خاطر، زما څخه د حیا او د بیرې په خاطر د مسلمانانو مور اجازه درکړي چې کله زه وفات سم د هغې څه وروسته زما جنازه واخله او د دې د حجرې او دروازه ته یې کښېږده او دا مور ته وایه چې امیرالمؤمنین اجازت غواړي. هغه وخت کې زه امیرالمؤمنین نه یم، ورته عمر حاضر دی، عمر بالباب، عمر دروازه کې حاضر دی. که هغې په خپله خوښي اجازت درکړه، خو دلې مې ښخ کړه، که نو د مسلمانانو په عام قبرستان کې مې ښخ کړه. چې کله لږ ساعتکۍ بعد پر هغې باندې د زکندن سلګۍ راغلې، نو بچي عبدالله ابن عمر یې د سر په دې زنګانه باندې ایښی دی. دی په غصه کې هغه بچي ته یې څه وایي، ورته یې سکلت که امک، د عربو د غصې کلمات دي، لیکن د ژبې ګنګوړه د هغه بچي سر نه په خلاصېږي چې دی ما ته څه وایي. یو خبر ورته کوي، په حضرت عبدالله ابن عمر په هغې باندې سر نه خلاصېږي. د هغې څه وروسته باره په غصه کې ورته وایي سکلت که امک، چې آخر سر سره خلاصوي، ورته وایي بچي زما سر پر دې خاورو کښېږده. مسجد نبوي ټوله خاورې دي چې هغې کله سر پر دې خاورو کښېښوی، دی د خپل مخ د خپله ږیره په دې خاورو پورې موږي او په ژړا یې په دې خاورو کې اوښکې تویږي او د ځان سره دا وایي ویل لک یا عمر ان لم یغفرک ربک. ای عمره تباه بسې، ای عمره هلاکت دی، ای عمره جهنم دی که چیرې الله تعالی تا ته مغفرت نه وکړي.
مقصود مې دا دی چې د هغې مسله خو حل وله، هغې په زر واره باندې د پیغمبر د خولې څخه دا بشارتونه زیري اورېدلي وو چې عمر فی الجنه عمر فی الجنه، لیکن د زکندن پر مخ وخت باندې هغې په خارو کې خپل سر موږي او د سترګو سه یې اوښکې بهیږي او دا وایي چې عمره که چیرې الله تعالی مغفرت دې په نصیب نه کوي، عمره جهنم له ولاړې، عمره تباه سوې، عمره هلاک سوې. نو د هغې خلکو په دې زینو کې، د هغې خلکو په دماغو کې د آخرت مسله وه، د آخرت سنګینوالی او د آخرت فکر و سوچ. چې کله وفات سو حضرت صہیب رضی الله عنه د جنازې لمونځ ورکوي، د جنازې د لمانځه څخه وروسته د حضرت عمر جنازه واخیستل سوله او د حجرې دروازې ته کښېښول سوله. چې کله د حجرې دروازې ته کښېښول سوله نو حضرت عبدالله ابن عمر ور مخته سلو او د حضرت عایشې مبارکې پر نامه باندې ندا و آواز وکړي، ورته یې مورې د مسلمانانو مورې، عمر بالباب، عمر دروازې کې حاضر پروت دی. حضرت عایشې مبارکې هغه خپله ګودړۍ او نغاړکۍ پر دې اړخ وژه باندې واچوله، د حجرې سره ووتله، د باندې کښېنستله، صحابه ورننوتو حجره کې د حضرت عمر قبر وکیندل سو. د هغې څه وروسته عمر کې شخص حضرت عبدالله ابن عباس وایي چې زه د دې قبر پر غاړه باندې ولاړ یم، دې ډورۍ ته ګورم، یو سړی ډېر زیات ژاړي، زما پر دې وژه باندې لاس کښېښوی. ما چې ورته وکتل هغه حضرت علي رضی الله عنه باره ویله چې عمره د ډېرې زمانې څخه مې دا عقیده وه چې په خدای قسم دې ځای کې ستا بغیر بل څوک نشي ښخېدی، نو چې کوم ځای دې ارمان و کوم ځای دې مراد و هغه ځای ته راورسېدی. چې کله په قبر کې شخص و عجیب انسانان نکر و منکر ورته رالو، روایت کې راځي هغه ورته من ربک، رب دې څوک دی؟ دی هغه ملایکو ته وایي تاسو ورسئ د ربه څه پوښتنه وکړئ چې عمر ستا اطاعت کړی دی که نه دی کړی، زما څه پوښتنه مه کوئ. هغه ورته مل کتاب، کتاب دې څه؟ دی ورته تاسو ورسئ د قرآن کریم څه پوښتنه وکړئ چې عمر په تا باندې عمل کړی دی که نه دی کړی، زما څه تپوس پوښتنه مه کوئ. هغه ورته من نبیک، نبي دې څوک؟ دی ورته تاسو ورسئ د دې صاحب قبره څه پوښتنه وکړئ چې د زندګي ستا پر طریقه تېره کړې ده که نه ده تېره کړې. روایتو کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل قبر څخه ندا ور باندې کوي ملایکو باندې چې عمر پرېږدئ، د عمر څخه نور د پوښتنو ضرورت نشته. نو هغې خلکو هم د آخرت سنګیني، د آخرت فکر، د آخرت غم په دې شکل په دماغو کې و چې پر حالت د زکندن هغه ژړا کوي او بچي ته وایي چې زما سر په دې خارو کې کښېږده چې زه دغسې په خارو باندې لړلی د عاجزۍ په شکل د خپل رب دربار ته پیشم چې زما د رب پر ما باندې رحم راسي. په دې خاطر د آخرت ډیره سنگینه مسله ده او د دنیا دورانیه دا امتحانګاه ده او د دنیا یو چند دورانیه ده، د دې آخرت د تیاری دپاره الله تعالی راکړې ده. که مې د دې دورانیه کې د آخرت تیاری وکړه بیا خو به نتیجه ډیره بهترین وي، بیا به اعزازات، بیا به انعامات، بیا به د خپل رب او د رسول الله دیدارونه وي. لیکن خدا نه خواسته که په دغې په خوب کې را باندې تېره سوه، دغې په ګپو را باندې تېره سوه، دغې په غفلت کې را باندې تېره سوه او دغسې په دنیا او په دې ګناهو باندې ککړ د دې آخرت دورانیې ته ورغوټس، بیا خو بغیر د پښیمانۍ، بغیر د مایوسۍ، بغیر د ناامیدۍ ما او تعالی بل څه په لاس باندې نه راځي. الله تعالی دې زما او ستا زندګي د آخرت په تیاري کې تېره کړي. الله تعالی دې خپل دربار کې دا څو خبرې قبولې وګرځوي. واخر